बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन्हे زموږ بل ټاپک دی بیکټیریل بلایټ بیکټیریل بلایټ هم زموږ سره د بوټیو بیماری ده په دا او دام د پاڼو بیماری ګوري موږ چې کله اوله بیماری کړل پاغه کې لیپ سپاټس وګڼه لیپ سپاټ مطلب پاغه پاڼو باندې چې کومه دبې جوړې دي سپاټس نو پدې کې به هم سپاټس یو دا سپاټس او دا غي سپاټس په منځ کې بس لګ پرخي اور کوټ ایریګولر یو دا مطلب لګي غټ وي دا سپاټس په دې پاڼه کې به هم موږ سپاټس جوړېږي سپاټس نو دا دغونه چې کوم بیکټیریا جوړي دا غي بیکټیریا هم د زینتوموناس اگزونوفورډس هر دې نه مخکې تاسو ګوري دا بیکټیریا په کوم قسم بوټو باندې اٹیک کوي نو په ویټ نه په بوټو باندې بایرلې باجرا اوټ جو ستویا کوم بوټي دي او بین لوبیا د دې په پاڼو کې دا بیماری لګي خانو دی هاست دی بیکټیریا هاست موږ پیژنو ویټ بایرلې اوټ او بین د دې اوس موږ سیمپټمز وایو چې په بیکټیریل بلایټ کې بوټي ته سب مصیبت څه تکلیف وي په دې کې چې اورنې کومه سپاټ جوړ شي اورنې سپاټ هغه د سیور کوټیشن او د ګرین شان کلر گرین او تبې چې د لونه تبې چې چاپی وباړي لسی واټر سوکټ ته وایي واټر سوکټ او باندې لون شي نو دا سپاټ چې اول جوړ شي د سیور کوټې په ساس کې ور کوټې او د گرین شان شکل او دا لون غوندې ښکاري بیا سپاټس ان لارج دا سپاټس نه دا سیرورو غټيږي او دلته کې د شین رنگ نه بوس رنگ بدلی او رنگ بس تړي براون ته ایټ فارم یلو کلرینګ د دې نه واپس بیا موږ سره د سی یلو کلر شان رنگ جوړ شي یلو کلر والا دا د یوز کې نه پارس کې د سی ډیر شي د سی نو دې د وجه نه دا پاڼه مړ شي د دې ځکه دلته کې اوس کلوروپیلر څخه ختم شو کنه او شیډ بشي و برېږي خکته براولو کې دا پاڼه دی بوټي نه دردي علامات شو د دې بوست پریونشن خبره کو چې په دې پاڼو کې دا بیماری ونه لګي د دې بیکټیریا د وجه نه دي کې باندې خبره چې کراپ روټیشن او دا خبره یاد ساتي په هر بیماری کې دا موږ پنځمه بیماری تقریبا په هر کې دا کراپ روټیشن نزي بل کراپ روټیشن مطلب چې یو فصل سکلو کو دا فصل مکر په کومه کې د بیماری لګي بل فصل وکړه ډیزیز فری سیډز دیسی زړی بکری چې پاګی چرته ډیزیز نه لکه دیسی دا زړی د دیسی بوټي نو چې په هغه بوټي کې دا بیماری و هغه بوټي زړی وته نه کوي به کنټرول لیکن انسیکټ نه دي انسیکټس حشرات لکه پرس کوز دا بوټي بیمار دی کنه په دې کې خدای بیکټیریا دا رشتہ دی ټیک ده نو دې له انسیکټ راځي په دې مکینی خپل خوراک یا یو بل سره پار راځي نو دې له باندې انسیکټ راځي چې ته بل بوټي له راځي نو ته به د انسیکټ وغم کې انسیکټ په ختمه او بل ریمو انفیکټډ پلانټس دا بوټي چې تاسو کوم دي دا انفیکټډ دي کې دا بیماری لګیدل دا بوټي بدري کې وبه بس او وبه سي بیا په پزما کې خخ کې نو چرته چې دي نه نور بوټي خراب نشي ټول خبرې شوې د بیکټیریا بلایټ په اړه کې دا قسم بیکټیریا نه لګي په دوه قسم بوټو کې لګي او دا علامات شو او دا پریونشن شو زه امید کوم چې تاسو په دې ټاپک پوه شئ او دا د پلانټس اخرنی ډیزیز ان شاء الله بیا په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ